لاول د یوه ټوپیزه تاسو ډالۍ ده اقبال خان لاله ده چې غربت وهلی یم تور یم غربت وهلی یم تور یم په بیلتانه سوی د اور یم پنځو خویندو کشر رور یم په ما نازیږي زما ډېر قدر کوي ډېر مننه اوس څو شعرونه دي چې وریځې رالې توپان رالې څو څاڅکي د باران را پرېنوځي وریځې رالې توپان رالې څو څاڅکي د باران را پرېنوځي خدایه ستا پرې خاوره دومره ظلم کېږي زه ویرېږم چېرته اسمان را پرېنوځي خدایه ستا پرې خاوره دومره ظلم کېږي زه ویرېږم چېرته اسمان را پرېنوځي چې ستا د نوم بې حرمتي کوي چې ستا د نوم بې حرمتي کوي په دغه سړي باندې چېرته تندر د اسمان را پرېنوځي او څه په رنځور وجود کوڅې له د هغې لاړې څه په رنځور وجود کوڅې له د هغې لاړې حیران ونیسئ حیران را پرېنوځي مننه او دا غزل دی چې ما له کو سخته کې ارمان راځي نو نه دې راځي بیا که وروستو مې جانان ما له کو سخته کې ارمان راځي نو نه دې راځي بیا که وروستو مې جانان راځي نو نه دې راځي زما په چم کې په غریب سړي کوټه راساسي زما په سیمه په باران راځي نو نه دې راځي زما په چم کې په غریب سړي کوټه راساسي زما په سیمه په باران راځي نو نه دې راځي چې ما زړو جامو کې خښ کې بیا پیسه کوم بیا زما د کلي خان راځي نو نه دې راځي چې ما زړو جامو کې خښ کې بیا پیسه کوم کو بیا زما د کلي خان راځي نو نه دې راځي چې په ژوندینې مې عزت ونه کړي کو پس ته مرګه مې یاران راځي نو نه دې راځي چې په ژوندینې مې عزت ونه کړي کو پس ته مرګه مې یاران راځي نو نه دې راځي چې په ځوانۍ کې څه غم د مستقبل ونه کړم په پیرۍ کې څه ارمان راځي نو نه دې راځي او چې ځنکدن په وخت مې رایزور نه شو خو بیا وروسته را حیران راځي نو نه دې راځي د درې شعرونو ته وایم چې څنګه په للمه چې باران تېرېږي داسې دارو سندوران تېرېږي څنګه په للمه چې باران تېرېږي داسې دارو سندوران تېرېږي او د خانه دا غټې غټې مه وایه ته دا زندګي په هر انسان تېرېږي خانه دا غټې غټې مه وایه ته دا زندګي په هر انسان تېرېږي او د دې وخت د مسلمان داسې لکه کافر چې د ایمان تېرېږي د دې وخت د مسلمان داسې لکه کافر چې د ایمان تېرېږي او پردې نه سر پسې ښکاره کړي هغه چې په کوڅۍ کله حیران تېرېږي پردې نه سر پسې ښکاره کړي هغه چې په کوڅۍ کله حیران تېرېږي او د درې شعرونه نور چې د دې دور بلاګانو نه یریږم د دې وخت انسانانو نه یریږم د دې دور بلاګانو نه یریږم د دې وخت انسانانو نه یریږم او د دې زمانې یار به د ادبار کې مړ کړي حیران د دې وخت د یارانو نه یریږم د دې زمانې یار به د ادبار کې مړ کړي حیران د دې وخت د یارانو نه یریږم او یو غزل دی چې دا وه دویمه چې دا وه د ګل کو د بورا جنازه دا وه د ګل کو د بورا